غول راسي زه به څه کم اوس دې کې غول کم یو دی او ګل کم یو دی. خاطر جمع اوسېدې چې ګلان خو نه وای. نن سبا سره سره کالي ډېر اچي قربان کلي کې خرای هغې ته هم سره دا اچوي. تا ته اچوي که نه؟ ویلکم برادر لو یو برو ولا دا کوکو ما ته زنګ وهلی وای ته سور کالي نن واچوه. ما ویل د ویلي سور کالي ډېر خوښي ځکه دا د ټولو تنګه کړی یم. دا جیا پاچا فاریال ټول ما ته زنګونه وهي وای ته سره واچوه. ای دروغجن یې. ته ټولو سره شخصي کې یا موږ نجونې ټولې شخصي یو. زه خو نه یم تاسو اوس مې زنګ ووهه پاچا په پلین کې وتله بینکاک ته ښه مې مچکې ترې واخیستې بیا لاړه. باچا بینکوک ته بیا چاله لاړې قربان؟ نه هسې کار یې یار خدای. ما دا غنډه جینۍ څه کاري ته ما ته ووایه ډول په ډبلي وسي خپله په پردي و چې دا چېرته ځي کار به یې کار به ته ما ته اوس ستا څه کار دی ته چې بینکوک ته ځې وادي وریده دلته چي دپاره ځې ته ما ته ووایه خو څه کار به یې هغه به نه وایې نو چکر دپاره چکر ته به ځي چکر مکر ته نه ځي قربان دا لړمانان جنګوي وادي وریده دا د اوس سپټمبر کې ځي دوبۍ ته زمزمه دوبۍ ته لاړ شئ لاړ شئ تاسو بل ته څه کوئ دواړه جینکۍ؟ دا کار به دا د کوې ګرځو خرید کوو چکر ووهو. تھینک یو عبدل. ها ولیم راځي ولي وینو زه دې په جرمني کې نه وینم ته ما په دوبۍ کې کو نه مګې ته سړي لورې هلته ته خیرات کوې که نه خو موږ خیرات ته ولې درځو ولې دا ټولې وینې ما نه وینې او ولی ویلیو زه به غټ خیرات کوم دوبۍ کې ما خیال دی مرګوره په ډبل کې ټرپل کې زحمت کې ټرپل قربان قربان خیرات مبانه کوي وادي دې ولاکه په تاسو خیرات هم کیږي په ما خو کیږي په ما کیږي په ما کیږي لو یو پروجیکټینګ مکوي ګفټینګ مکوي ځانو اله کوم لټول نه مننه والله قربان مشم جهاد انډو نه دي قربان شم جیانډو نه قربان شم تا ما ته ویل زه لایو راځم ته رانه لیکنه لبي بستانو دلته به گلابز والو لبي و قربان جی لبي مرګوره ما ته ویل تیارېږم لایو راځم او بیا راځي نه وختي مې ورته کالو کو یا له چا یو زړه مات کړی دی وادي وریده وی زه ویکس له راغلی یم ویکس یې کولو پاچا نشته ده پاچا 5 ساعت بعد بیا لایف راځي 5 ساعت دا دومره غټ ډبل یې شي ته راکو و په خدا دا دې هلکانو ته ورکړو چې ته کولاوي کي قربان دی الله تشکر اصیل سکوره پیش ببر اصیل کم سکوره پیش ببر خان مرګوره ډبل ټاپ کوي قربان وسه د ولی ناوې به موږ سره کپړو کې راولو انشاءالله زستا کبر د لوچا کې حکم چې تاسو سره کالي واچو جما د قران کې خرید یې زنور واچو نه هغه خو به بل رقم کوي دا خو بلوز دی د ولی د ښځې ډیسنټ واده به وي لایک نو ډیسن یعنی عادي یعنی د مالدار کلیوالو والا سری جامې به نه اچوي هغه سپینې سي هغه به اچوي ولې غڼ نه اچوي وادي سرې جامې اچوي ولې څه چل دی ساجد شو زما د نیکه خبره په یوه وادي د چرګ وتعالی لکه کور ته راولې وادي د ماته څوک مبارکې نه راکړي چې تا دې ښایسته ښځه وکړله په سره ډوډۍ کې دې راوسته څه فایده ولې فایده شته ولې نشته د ښځې فایدې څه فایده ده چې سبا په ناره باندې وده کېږي اوس ته داسې ناستې ګوره اوس ته داسې ناستې ستا چې ښځه یې هغه به تاله روټۍ پخې تاله به روټۍ تیارې تاله به خپې زورې شپې چې ته ستړې شې شپې چې ته ستړې شې تاله به خپې زورې سر به دې مالش ته یي سر به دې درته خلک کور کې ځان سره ماشومان چې ما بلشتې اچولي دا وګورئ زما نېټ بیا لاړو او چې کله ته ستړې کله چې ته ستړې که نه ښځه چې درنه دې ځای نه چپه واخلي هغه کم سکون ورکوي د ښځې ډېرې فایدې او که نه ښځه وکړه د ښځې ډېرې فایدې دي دغه فایدې به کله زه وینم انشاءالله انشاءالله خوب وینه را به شي انشاءالله دعا به درته کوو خو ته په ریل کې راشه وادي بیا به څه اوس زه خو څه کوې موږ د ښځې د دعا کوو یو خبره درته وکړم ډارک ویلکم برادر یو خبره درته وکړم ته ما سره یو هیلپ کولی شي لا اله الا محمد رسول الله
څوک لیما نه تا ښي تا انا کوکو لري د ته په زه جرمني هیلپ کولی شم وایا قربان ار یو هیلپ ولې تا باندې مو سر څه جار هیلپ درسره ته امر وکړه امر سر به دې څه وکړم غول به در باندې پې وکړم څه به پې وکړم او که نه خبره هغه کوه چې ته کول وي یعنی مطلب چې ته امر وکړه چې موږ څه وکړو درته نه قرباني څه مه کوئ الله مو خوشحال لري وادي I love him دلته جیام تا ته په انتظار ناسته ده هغه وایي I love him I love him انا یعنی تا سره مینه لایک لرم زه د سره مینه تا سره مینه کوي ای جیا بې وفا تا خو پرون ما ته جیام ویلې غرقه ده په ولي باندې هغې خو مخامخ نه لیدلې دی که نه هسې لکړه ده مړه ځان به درته غټ کي ځه ما وویل چې لږې غوښې مخې مې پسې تپلی وې ولې غوښه څه کوي غوښه خو مو فیشن نه دی اوس چې نری یې ښایي والله او جیا قربان شم تhank you زیانه زه کونی یم ها ای ماته مه وایه دا ماته یې ولیکلو څوک وایي یا والله کې دا هغه ځای ځان سره لګیا دی لمډم دی لمډم ډېر کونیانې وایي تاسو سره سړي لږ لفظ هم نه ورکوي کته شي ولې لفظ